خبره کوله مونږ له کار کوله به تک تیرا له پرسه کوله نو یا د وی وې د شپې زمي چې جوړه کې وې تیرا د کافر زامن را پاسه او کوټه را پرې وته وې زو سکټ کې پاسې د ما ډبل بیر کې ګورم را ګورم چې زمي کم دی وې چې مې کته زمي د ډبل بیر د لاندې وې ما ته چې کوروانی دې کوټه نه لاندې شو وته ډبل بیر Thank you.